بسم الله الرحمن الرحیم. نوی کلاس کې مونږ اوس لیس دین اپریټر وایو. لیس دین اپریټر لک ډیپ پکې زیزو جره سکور د یو کس سکور به مونږ به د هغې یوزر نه مونږ به وایو چې یاره داسې یو کوډ به لیکو انشاءالله سکرپټ چې په هغې کې به یوزر یا سټوډنټ هغه خپل سکور انټر کوي، میسج به راشي چې انټر یور سکور. دی به سکور انټر کړي، دا سکور له اول نمبر به کمپیریزن وشي د 80 سره. نو اف سکور لیس دین 80 نو بیا به دا میسج ورته راشي چې یاره ستا سکور چې دی نو هغه لیس دین 80 دی. که چېرته کې دا دویم آپشن چې کېږي نو اف سکور لیس دین 70 نو بیا به دا میسج راځي. was اف سکور لیس دین یا ایلس والو ګوره اوس لاول زموږ سکور سره سکور مونږ واغستو 75 نو لیس دین 80 راغی، دا میسج به پرنټ کیږي چې یاره یو سکور از لیس دین 80. خو که چېرته 65 شو نو بیا ګوره میسج به دا پرنټ کیږي چې یور سکور از لیس دین 70. او که دا دواړه نه پروف کېدل نو بیا بل کنډیشن موږ ولګو چې ایلس پرنټ کې به سو چې یور سکور از مور دین 80. نو ګوره دا 80 نه دی، د دې نه سیوای نو دا میسج به راځي مور دین 80 دپاره دا شو. لیس دین و خو د 70 نه ګریټر ون دا میسج به راځي. او که سکور لیس دین 70 و نو د 70 نه اپ ټو 04 نو بیا به دا میسج راځي. دلته مونږ راواغستو او دی راوړو جوپیټر ته راوړو، جوپیټر کې دی پیسټ کو. اوس مونږ غواړو چې یاره دې سکور په ځای باندې یوزر انټر کړي سکور، نو بیا مونږه سکرپټ داسې قسمه لیکو چې انټر انټیجر به والو او انفوټ به والو. دلته مونږ رالو پیسټ وکړو انټ لکه کومه ویلیو چې دی ورکوي نو هغه به ټایپ په د هغې کنورټ کېږي انټیجر ته. انفوټ مینس دا به د یوزر نه اخیستی کېږي. دلته به وایي چې پلیز انټر یور سکور، دلته به د ایچ په ځای اوس مونږ څه ولیکو انټر یور سکور انټر کا. نو دی به دلته ګوره انټر ووهو نو دلته میسج پرنټ شو چې پلیز انټر یور سکور. سکور یې څونه کړی دی فور ایگزامپل 75 انټر کا. نو سکور یو سکور لیس دین 80 ګوره څه میسج راغی، دا میسج راغی اف سکور لیس دین 80 نو بیا به دا میسج راځي. اوس دا سکور چې دی که نه دا د 70 نو بیلو کو. بیا زه دا سکرپټ بیا رن کوم شفټ انټر 65 نو موږ ته وایي چې یاره 65 سکور چې دی نو یو سکور لیس دین 80 خو یو سکور لیس دین 70 ایز ویل. د 80 نه خو کم دی خو د 70 نه هم کم دی. خو که لیټ سپوز مونږ د 80 نه اباو کو نو بیا لکه فار ایگزامپل مونږ ولیکو 90 نو بیا دا میسج به راځي ایلس یو سکور 80 آر مور. سکور د 80 کړه یا مور دین 80 دی. بیا راځو greater than or equal. For example x equal any int یا float value. if دغه x greater than or equal 10 greater or equal to 10 نو بیا به دا میسج راځي. if x modulus 2 equal 0 څه مطلب شو، که چېرته د x دا ویلیو ډیوایډ کړی شي په 2 باندې ریمایندر ته 0 راځي، دې ته موږ ماډولس وایو. دا سیمپل پرسنټیج دا سیمپل د ماډولس لپاره وس کېږي، ریمایندر به نه راځي او دی بالکل ایکوال شو د 0 سره. نو ته به بیا څه ګوره هر هغه نمبر چې هغه په 2 باندې کمپلیټ ډیوایډ کېږي ریمایندر ته 0 راځي ته موږ ایون وایو. نو ځکه ورته موږ وایو چې پرنټ دا میسج به سره بیا هم پرنټ کړي چې یاره دا نمبر چې دی دا ایون دی. که داسې نه و لکه په 2 باندې ډیویزیبل کمپلیټ نو ریمایندر تی راتلو نو بیا به تو ایلس پرنټ کې ایلس میسج به پرنټ کې بٹ ایکس از ان آډ نمبر او د ایکس سره دا آډ نمبر دی. او بیا به چې کوم کې او به ګوري چې ایکس از لیس دین 10 او که لیس دین 10 دا به سره هم بیا ګوره دی. اوس دا موږ بیا د یوزر نوم اغازه شو چې څنګه چې به د براني اگزامپل کې موږ وکړو. لکه دلته موږ د رن کو دلته موږ ډایرکټ دی اوس لیکو، که موږ وایو نه موږ داسې نه لیکو نو موږ دې کې میسج هم جوړولی شو. لکه د یوزر نه موږ انفوټ اخلو، هغه انفوټ په کم پام کې په انټ پام کې نو د موږ ولیکو انټ یو ولیکو
لکه ټایپ په انټي او دا به انپوټ کیږي لکه د یوزر نه به اغسته کیږي بریکټ اوپن او دا به په کوټیشن مارک کی دلته وته سم میسج تو راولي هغه دلته ولیکه چې لکه پلیز انټر any number بس یو نمبر سره هغه انټر کا رنیو کو میسج را پلیز انټر any number وس ګوره فور ایگزامپل مونږ نمبر انټر کو 16 was 16 divisible complete divisible by 2 د e1 دی کله موږ رن کو نو میسج څخه موږ ته وای x is greater or equal to 10 ولې دا ځته موږ ولې وې ورې x greater or equal to 10 نو بیا به دا میسج راځي دا خو مونږ ته راوسو چې یاره x چې لاول نمبر خبره چې کمپیریزن وشو نو x چې نو greater دی equal to 10 دی ویم نمبر کنډیشن چیک کو چې x complete divisible by 2 remainder به 0 راځي نو دی به بیا صحیح then x will be e1 number نو چې وای کتل نو د x نه چې کله 16 divided by 2 کو نو 8 تی راځي ریمایندر تی نه راځي نو ځکه وای x is greater than or equal x is an even number x then دا سره even number دی was let suppose د دې په ځای باندې موږ څه بل نمبر راوستو فار ایگزامپل موږ راوستو 9 دیس نو رن کو نو ګوره x is less than 10 please enter any number موږ 9 x is less than 10 x سره هغه less than 10 دی نو موږ به د 10 نه برازو نو ګوره دلته موږ رالو رانیو کو او دې پیره موږ ولیکو فار ایگزامپل 19 نو ګوره میسج اوس ګوره نمبر انټر چې نو 19 دی was x is greater or equal 10 condition دی چې greater نو دی او چې او بالکل x greater than or equal to 10 دی خو x چې دی نو هغه سره odd number دی دا دویم کنډیشن په وکړو complete divisible by 2 نو دی وجنه odd number شو دغه شانتي بل مونږ کولای شو less than or equal to لکه فار ایگزامپل د یوزر نه مونږ واغستو age as input لکه مونږ ولیکو چې enter your age هغه age enter کو نو بیا مونږ وایو چې if دغه age یا y دا less or equal to 30 نو بیا به دا میسج راځي خو که if y complete divisible by 5 او modulus of 5 equal 0 complete divisible by 2 نو ته بیا دا میسج راځي چې y is divisible by 5 ځکه دا 5 په ټیبل کې چې کم نمبر راځي نو هغه په complete divide کیږي او هغه ریمایندر 0 راځي else کله خبره نو انته چې y is greater than 30 y greater than 30 دلته براشو او دلته مونږ ویل کو y equal 25 دی ورن کو نو ګوره y 25 ته نو موږ y is less than or equal to 30 شو او y is divisible by 5 divisible هم دی